یو بل ګرانې ته خو پرېږده عمران خان استاد یو په 3 ګران لا خو پرېږده خو څه پکې نه میلاوېږي چې دلته کې دې سټور ته مال ډېر راځي دي ته خلک په قطارونو کې ولاړ هغه وایي بیا چې څوک وایي چیني نشته څوک ته وایي غوړي نشته کور ته ځي او تاوال یاسې کېږي او سټورونه هم شړ کړلو. بسم الله الرحمن الرحیم. زه معاذ یوسفزی او تاسو ګورئ لایف نیوز. قدرمنو کتونکو په مټه کې موجود یم یوټیلیټي سټور کې کوم چې د حکومت د طرفه اعلان شي او چې دلته به هر څیز ښه په ارزانه عوامو ته میلاویږي. موږ راغلي یو د یوټیلیټي سټور ته. دلته به د یوټیلیټي سټور چې کوم مالک دی هغو سره به هم خبرې کوو د عوامو سره هم خبرې کوو چې څومره ریلیف هغو ته حکومت ورکړی دی. جی معلوم شاکر الله دی او زه د خرړې اوسېدونکی یم او دې مټه کې مې دوکان دی زه دغه ځای نه رالم. زه خو راغلم ما د غوړو تپوس کوو او د شیني دی وړه خو هغوی کې نشته سرکاري نشته او دغه پرایویټ چې دی خو دغه بهر دوکان نه ګران دي. نو په اعلانونو پورې محدوده د حکومت دعوې خو د اعلانونو پورې محدوده د اوسه پورې خو لاسۍ ونه کړو. موږ ورته داسې خواست کوو چې د سټورونو ته کوم چې ضروري اشیا دي د ورته پوره کړي چې د دې خلکو د کوټې په دې مهنګائی کې د کوټې دغه وشي ازاله وشي. دغه زه د ارمۍ یم زبردست خان مې نوم دی. دلته به ناصر خان مارکیټ کې ما دوکان دی د میډیسنو هولسیلر یم. دومره هر څه ګران شوي دي چې 200% 300% ګران شوي. په سټور کې مخکې غوړي په 115 اوس په 285 دي او اوس هم نه میلاوېږي. کله پکې غوړي نه وي، کله پکې اوړه نه وي، کله پکې تیل نه وي، کله پکې صابون نه وي او کله پکې یو شی نه وي، کله پکې بل شی نه وي. یو بل ګرانې ته خو پرېږده عمران خان استاد یو په 3 ګران لا خو پرېږده خو څه پکې نه میلاوېږي. دا موږ درخواست دی وزیر اعلی ته چې هم د مټې دی چې دلته کې دې سټور ته مال ډېر راځي دي ته خلک په قطارونو کې ولاړ هغه وایي بیا چې څوک وایي چیني نشته څوک ته وایي غوړي نشته کور ته ځي او تاوال یاسې کېږي او سټورونه هم شړ کړلو. څه پکې نه جو خلک چې راشي غوبل پې جوړ شي دې نه ماحول خرابېږي او دلته کې دې کار وکړي چې دې سټور ته پوره مال راوړي او ګراني خو یو په 3 راغله خو هغې به موږ څه ګیله وکړو. جی کوم هغو چې الاؤنسمنټ کړو د 1 تاریخ نه چې موږ د 1 تاریخ نه پیکیج لګو د 1 تاریخ نه خو هغه نه لګېدو د 10 تاریخ نه ولګېدو. خو مسله دا چې په مارکیټ کې چیزونه انتهایي ګران دي. لکه نن موږ له ښه پوره دغه راغلو 1000 کېجي چیني وه، 1000 کېجي غوړي او 67-20 کېجي وړو. خو زما په خیال په 2 غنټې کې دومره رش جوړ چې په 2 غنټې کې ختم شوي دي او خلکو پې لکه ډېر زیات غوایما موږ هم ډېر زیات ډسټرب ورځي. خلک هر شي کوشش کوو چې ماته میلاو شوی که نه. نو که دا لږ زیات شي په ډبل شي نو د خلکو ته به ریلیف میلاو شي. خلک غپړای شوی دی په سوات خلک بیا خاص کر د نورو ځایونو په ځای باندې د سوات خلک ډېر غپړای شوی په هر حالاتو کې. نو که حکومت ته موږ دا خواست کوو چې که دا شی زیات شي په موږ باندې خو که موږ 10 کیلو راځو د اسانه دا ډیوټي به کوو د 10 دغو. خو که دا شی زیات شي موږ باندې به ډیوټي هم زیاته شي خلکو ته به ریلیف میلاو شي. نو موږ د خپل وزیر اعلی صاحب نه چې خاص کر مټه د هغه ایریا ده د هغه ته ریکویسټ کوو چې د مټې خلک تاسو ته پته چې انتهایي غپړې شوي انتهایي غریب خلک دی مهرباني وکړئ زموږ دا پیکیج چې دی زیات کړئ. پرنسپل صاحب دا راته ووایه په بازار کې او ستاسو سره په ریټ کې څومره فرق په موږ سره په بازار کې په ریټ کې ډېر زیات فرق دی. کمړو چې موږ په 800 روپۍ ورکوو دا په بازار کې 1200-1300 روپۍ دي. غوړي چې کوم موږ په 170 روپۍ کیلو ورکوو او په بازار کې به 270-265 روپۍ کیلو دي. چینی موږ په 68 روپۍ کیلو ورکوو بازار کې هغه څه په 105-102 روپۍ پورې کیلو خرڅېږي. بیا په چینو کې زموږ هم ښه سبسډي وي 50 روپۍ 60 روپۍ په 1 کیلو کې رمضان پیکیج کې داسې په شربتونو کې په اچارونو کې په دالونو کې په بیسنو کې اوس کجوره زموږ سره دا ښه کجوره په 160 روپۍ کیلو بیسن موږ ورکوو په 160-140 راړو کجوره په 180-160 رااله. نو ریلیف ډېر زیات میلاو شو. خو د دې نور څیزونو خو دومره زیات استعمال نشته. خو د غوړو د وړو د چینۍ استعمال ډېر زیات دی او خلک ډیمانډ هم ډېر زیات کوي او د هغې دومره موږ تېر یو کونسل په مټه کې موږ په روز کال انتهایي کوشش وکړو یو ټارګېټ کړو هغې راکړو چې دا وکړو موږ دویم سټور درکړو. موږ په روزه کې په روز کال حد تر وسیع کوشش وکړو چې 1 کروڑ 6 لاکھ روپۍ سل موږ په دې وړو کې سټور کې وکړو د دویم سټور دپاره چې خلکو ته ریلیف میلاو شي. شکر الحمدلله په مټه کې دویم منی مارټ کولاو شو. 200 کېجي چیني موږ له راغله 1000 کېجي 1000 باغو له راغلي 1000 کېجي غوړي موږ له راغلي 1000 باغي له راغلي. خو بیا هم
نه کیږي. نو موږ د حکومت وخت نه سوال کوو چې که دا مهرباني وشي په ګوالرۍ کې په چوپړال کې غټې غټې علاقې دي هلته هم سټورز کولی شي، په باغدرۍ کې سټور کولی شي، نو د خلکو ته به انتهایي ریلیف میلاو شي، دا خلک به دعاګانې کوي. پرنسپل صاحب لکه د دې څه فایده وکړه چې دومره غټ تحصیل دی تحصیل مټه او سامان پکې هم ارزان دی خو چې نه میلاویږي نو د دې فایده څه ده؟ نو نه میلاوېدو پیدا خو دا چې د حکومت یو ټارګېټ لکه موږ اپلوډ زموږ آر ایم صاحب راغلی و هغې ته موږ دا ریکویسټ وکړو چې تاسو به د 1 کروڑ 80 लाख روپو ټارګېټ دی ستاسو سره، تاسو به 1 کروڑ 80 लाख روپو ټارګېټ په دې 32 ورځو کې پوره کوئ 10 نه والا د روان 13-14 پورې. نو هغې ته موږ دا وویل چې کاینډلي سر موږ جنرل سیل او موږ د خلکو نه هم ګیله منیو جي، د حکومت نه به موږ ګیلې کوو خو موږ د حکومت نه زیات د عوام نه ګیله منیو. زمونږ سره دلته په هر شي باندې پیکیجي، لکه زمونږ چیرې د بازار نه ارزاني، زمونږ صابون د بازار نه ارزاني، زمونږ شیمپو د بازار نه ارزاني، زمونږ مثالې د بازار نه ارزاني. خو که دلته موږ شوی ته وایو چې ورو سره څه کمرشل شی والا چې سټور د اصل براو شي حکومت دغه زیات کینوي نه په صابون به څه کوم، په چي به څه کوم، یا به مساله به څه کوم. نو په عوام کې هم دا اویرنس پکار دی چې هر سټور ته راځم ما ته وړه په 800 روپۍ میلاویږي که زه سره شربت بوتل د سټور نه والم یو خو به دا اوریجنلي غټه خبره به د سټور دی چې د سټور کې کم شی هغه به اوریجنلي په دې کې به 2 نمبر شی نه بل کم څه کم کړه بازار نه ډېر نه نو 4 روپۍ ریلیف په پاړ شي کېږي. نو حکومت نه هم دا سوال کوي چې د خلکو له ریلیف ورکوي، خو د عوام نه هم دا کوي زموږ سره تعاون وکړي په کمرشل سیل کې زموږ مرسته وکړي.